قدرمن لیدونکو سلامونه، بیا هم ښه راغلاست. د پاکستان د پوځي رژیم پر بریدونو او هوایي بمبارۍ باندې بحث لرو. هغسې مو چې خپل همکار څخه وپوښتل، واقعا هلته یو وحشتناک وضعیت رامنځته شوی دی، له یو مخې ملکي وګړي هدف ګرځول شوي دي. خلک افغانان په عموم کې که په خواله رسنیو کې او که هلته په عملا په ساحه کې موجود دي، ډېر زیات غوسه شوي دي. هغوی وایي چې د پاکستاني پوځي رژیم دغه کړنه د ټولو انساني و اسلامي و اخلاقي و بشري موازینو خلاف کړنه ده، او دوی د خپل عادت له مخې یو ځل بیا په داسې مبارکه میاشت کې او په داسې شپو ورځو کې چې خلک د خپل پیشلمي په تیاري بوخت وله، خلک د قرآن عظیم الشان په تلاوت بوخت وله، خلک په خواږه خوب ویده، دوی ملکي وګړي هدف وګرځول او هلته یې ماشومان، میرمنې او نارینه ټول یو مخې ملکي وګړي شهیدان او ټپیان کړي دي. عین وخت کې له ننګرهار څخه هم د ملکي وګړو تلفاتو ریپورټونه لرو چې د هوا نرمۍ لګېدو له کبله رامنځته شوې ده. دغه رنګه په نورو ولایتونو کې هم له بده مرغه د پاکستان د بریدونو سره جوخت تر دې دمه پورې د دغه پوځي رژیم په هوایي بریدونو کې تر 200 پورې یوازې موږ ملکي وګړي شهیدان لرو چې تر 100 ډېرې ماشومان او میرمنې دي. همدارنګه که د ټپیانو شمېرو سره واخلو دا نو سلګونو یا 500 شاوخوا ته رسیږي، او دوی په متواتره توګه باندې پرته له دې چې هېڅ ډول سند وړاندې کړي معمولا ادعا کوي، یوه کاذبه یوه پوچه ادعا چې ګواکې دوی هغه ترهګر هدف ګرځوي چې دوی ته زیان رسولی. حال دا چې د دوی پر وړاندې وسلوال مخالفتونه د دوی تر ښارونو رسېدلي دي، د دوی د ښارونو دننه څرګند ډول باندې وسلوالې ډلې ګرځي. پرون او تېره ورځ هم د پېښور شاوخوا سیمو کې هغه ویډیوګانې تاسو حتما لیدلي دي چې هلته د دوی وسلوال مخالفین په علني ډول باندې ګرځېدل. بلوڅ ازادي غوښتونکي په علني ډول باندې بلوچستان په ښارونو کې ګرځي او د دوی پر وړاندې جګړې ته دوام ورکوي. که دوی واقعا دا جرأت او زړورتیا لري او یا یې هدف رښتیا همدا وي، نو دوی کولی شي چې هلته مخامخ هغوی سره جګړه وکړي. ولله بده مرغه دوی د یو خاصې دسیسې او توطیې له مخې چې شنونکي یې په همدې باور لري چې ګواکې دا یوه خاصه دسیسه، توطیه او پروژه ده چې دوی غواړي په افغانستان باندې د ملکي وګړو بمبارۍ په دوام باندې سیمه کې ناامني رامنځته کړي او د هغه پروژو دسیسو دپاره خپله وفاداري ثابته کړي کومه چې دوی ته ورکول شوې ده. دا چې واقعا په دغه بریدونو دوام به تر کله پورې وي، څنګه یې مخنیوی کوو شو، څنګه یې غچ اخیستی شو، په دې هکله راسره ډېر قدرمن میلمه له سویډن څخه د ویډیو لارې وصل دی ښاغلی اختر محمد راسخ، امنیتي او سیاسي شنونکی. ستړي مشه راسخ صاحب، د پیل پوښتنه مې همدا ده، پاکستان ته یې وسلوال مخالفین د ښارونو دننه ګرځي ولې دوی د کابل ملکي وګړي بمباروي؟ ولې؟ هدف څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګران قدر استانګزی صاحب، سلامونه تاسو ته او ستاسو د پروګرام ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. لومړی د خپل وطن شهیدانو ته جنت فردوس او زخمیانو ته عاجله شفا غواړم. ګوره عزیزانو، د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دغه نوې جګړه چې په ډیزاین شوې ده، پلان شوې ده، دا د غربي نړۍ او بالخصوص د ټرمپ د اوکړې سره سم، د اسرائیلو یا د یهودانو د اوکړې سره سم دغه پروګرام په دغه سیمه کې بیا بالخصوص د افغانستان د ولسونو د ځپلو او دغه جغرافیا کې د ناامنۍ لپاره ډیزاین شو. او په ضمن کې په دغه پروګرام کې د اوکړې لپاره خپله د پاکستان مارشال منیر او په ضمن کې صدر اعظم د پاکستان په دې اوکړه کې امضا یې وکړل او پیسې ترلاسه کړلې، تقریبا 15 میلیون ډالر یې هم ورته ورکړل. نو د دغه لپاره چې په افغانستان کې جګړه شروع شي او دغه جګړه یې د دغه لپاره شروع کوله چې هلته تاسو ته بهتره معلومه ده چې د ایران باندې دوی د حملې پلانونه طرح کړي ول او د هغه جګړې لپاره هم د دغه زاویې نه چې د پاکستان له جغرافیا او په ضمن کې بیا د افغانستان جغرافیا له ادرسه په ایران باندې فشار راسي او تر څو پورې دوی هلته هم په دې جګړه کې بریالي سي. او په درېیمه قد اساسي هدف د جګړې دا ده چې د بګرام د نیولو لپاره، د بګرام د بیرته ورکولو لپاره، د بګرام د اوکړې لپاره چې طالبانو باندې فشار وارد کړي او د واخان د نیولو لپاره د واخان هغه څوکه چې د تاجکستان سره نښلېږي، د ترانزیت لاره، د تجارت لاره د پاکستان او د تاجکستان ترمنځ شروع تر څو اسیایي میانه هیوادونو ته دوی لاسرسی ولري. نو بنا د دغه پلانونو په لړ کې دغه جګړه په موږ وتپوي او دغه جګړه شروع کړې ده د پاکستان. بله، واخان د هیچا شخصي ملکیت نه دی. واخان د افغانستان جغرافیه ده، د افغانستان خاوره، د افغانستان د خلکو مالکیت دی او په هیڅ تاریخ کې او په هیڅ وخت کې او په هیڅ راتلونکي کې به د دې لپاره هیڅ افغان چمتو نه شي چې دا د پاکستان غوندې یو شریر ادرس ډالۍ کې ورکړي. نو څه فکر کوئ چې پاکستان که دغسې زموږ ملکي وګړي بمباروي، موږ بمباروي، ماشومان مو راوژني، خلک مو راوژني، دوی به په دې سره دې شومه اهداف ته ورسېږي، دوی به واخان یا دغسې نور اهداف خپل کړي، دغه لاره چې دوی خپله کړې دا دوی هدف ته رسوی شي، څومره بمبارد وکړي چې بالاخره خدای ناخواسته افغانان ورته واخان ورکړي. دا ممکنه ده؟ نه، په هیڅ صورت سره ممکنه خو نه ده.
تاسو ته بهتره معلومه ده چې افغانان نیمه پیړۍ په دې جګړو په دې ناخوالو په دې وینو کې لمبېدلي دي او په دې جګړو کې ژوند کړی ده. بنان موږ د جګړو نه هم نه ډار لرو. دا تلفاتو سره او دې شهادتونو سره او دې زخم کېدو سره دې جګړو سره موږ افغانان ښځه او نر ټول بلد شوي یاستو. مګر په دغه کړنو کې په دغه پروژو کې په دغه د انسانانو د وینو د تویولو په پروژو کې د پاکستان بانکونه ډک شوي ول. خو دوی داسې فکر کوي چې دغه بانکونه بیا ډکېږي او د غربي نړۍ دپاره دوی به هغه لاپیګري کوي او هغه غلامي دوی خو هغه د غربي نړۍ غلام بچګان دي چې د انګلیسانو او د امریکا له ادرسه دلته په دغه جغرافیا کې د هندوستان او د افغانستان په خاوره کې یو نظامی او استخباراتي اډه جوړه کړه د پاکستان په نامه باندې. اما پاکستان د دغو کړنو له ادرسه دای به د تجزیه سره مخ کېږي، دای به ماتېږي، د پسې به بلوچان، پښتانه، ټول افغانان به ورپسې راپورته کېږي، جهاد فی سبیل الله به اعلانېږي او د همدغه جهاد په کولو او په شروع کولو کې زه په دې باندې مطمئنه یم چې پاکستان نو هغه آخري مرحلې ته رسېدلی دی، اقتصادي زیرمې د منځه تللی دی، بحرانونو سره لاس او ګریوان دی، د ولس په وړاندې ورته درېدلی دی او د نړۍ سره دوه مخه لوبه چې مخته وړي دا دوه مخه څېره معلومه شوې ده. د افغانستان د ولس سره کومه نیمه پیړۍ چې جګړه او بدبختي او وژنې د ډیزاین ک او په دغه جګړو کې زموږ دار او ندار تللی لاسه دا ټول هغه شیان دي چې پاکستان واقعا ظالمانه، جابرانه، د انسانیت له ادرسه، د اسلامیت له ادرسه، د نړیوالو د قوانینو له ادرسه، د ګاونډیتوب له ادرسه دغه ټول اصول او قوانین تر خپل لاندې کوي او زموږ مظلوم ولس چې هغه بیچارهګان د فقر او د بدبختیو سره لاس او ګریوان دي د دوی له ادرسه هغه د شپې په تیارو کې راځي د دوی تیاري او موږ بمباري او زموږ ولسونه وژني. بنان زه وایم چې دا د یهودو نه بدتر پاکستان چې نظامیګران دي او که استخباراتي کړی ده دا د وحشت او د بربریت دا د رنجیت سنګ هغه زمون دي چې زمونږ سره د تاریخ په صفحو کې دښمني لرله او د خپل د دښمنیو د ترسره کولو لپاره د نړۍ نه پروژې اخلي او جنگ جګړه دلته د دې نه چې د خپل د ټي پی په وړاندې جنگېدای نشي، په خپل هغه حاکمیت کې امن راوستای نشي. خدای دې په شپې په تیرو کې د راځي بمبارد کې علت دا دی چې دوی زمون هوایي ځواک او دفاعي هوایي قواوې یعنی رادار او راکټونه ټول په 1992 کال د مجاهدونو یا د رباني د دولت په شروع کې د څنګه چې جنرال حمید ګل د رباني مشاور نظامی و د په 15 کلنه دوره کې خپل کتاب کې جنرال حمید ګل لیکي چې ماته زه د احمد شاه مسعود او د رباني خاص ملمه او په کانټیننټل کې اوسېدلم او د میاشتې $15 ماته معاش راکېده او دی و چې وروره د افغانستان اردو یې منحله کړله، دی و چې دغه ټانکونه او هوایي ځواک یې د منځه ویوړی او د پاکستان په لمنه کې توفه یې کړه. نو بنان پاکستانیان په دې فکر کې ول چې افغانستان یوه کنډواله ده او هیڅ شی هم دفاعي هوایي قوا نه لري. نو بنان دا تعرضونه هوایي تعرض شروع کوي. زه ویلی سم پاکستان که نن وي که سبا یي دا ړنګېږي، دا خاوره، دا ډیورن کرښه، دا افغانان ورانوي او راسخ صاحب زموږ خلک وژل شهیدان سوي دي، ټپیان سوي دي، دا یو ځل نه دی ښه دا خو ډېر کړی دی، دا که حساب کتاب ورسره کوو خدای پاک واس راکوي نو دا خو د 15 لسیزو حساب کتاب دی. بیا د اقل په د تیرو څو کلونو کې هم بیخي زیات ولې د 22 له فبرورۍ نه که راونیسو یوازې لا میاشتې نه پوره کېږي دوی د مونږ تر 200 ډېر ملکي وګړي بېګناه ملکي وګړي مستند د هر یو نوم، تصویر، انځور، کور، کلی، ځای هر څه معلوم دي که هر چیرته موږ حتی اقل د رسنۍ په توګه وړاندې کولی سو. دوی ماشومان او مېرمنې شهیدان کړي دي، دوی په سلګونه افغانان بېګناه افغانان چې چاته په اوسني حکومت کې لا دنده نه درلودله دا ټول شهیدان کړي دي. اوس د مونږ غبرګون او عکس العمل څه باید واوسي؟ موږ ممکن امکانات هم رښتیا هم دغسې تاسو ویلې هغسې امکانات هم ونه لرو، ولې تر کله به د پاکستان له لوري دغسې وحشیانه بریدونه غندو؟ نړۍ خو هسې هم غلې ده د خپلو ګټو پر محور باندې. هغه څه چې موږ ته افغانانو او اوسنیو واکمنو ته پکار دي هغه څه دي؟ بالکل ګورئ واکمنان زمون په تیر واکمنان ته متوجه سو او که د اوسني واکمنان ته متوجه سو د افغانستان ملي ګټو، د افغانستان جغرافیا، د افغانستان حاکمیت دته باید موږ خپل د جب ګټې باید وغورځوو، خپل ملي ګټو ته ژمن سو، خپل خاورې دفاع ته ژمن سو. د خاورې د دفاع لپاره
ملي اردو باید ولرو. هر نظام چې راغلی د زمونږ ملي اردو یې د منځه وړی ده، بیا دوی خپله جوړه کړې. دا د یو دا یې موږ لوی چې زیان موږ ته رسېدلی علت دا دی چې د نظامونو په ړنګېدو سره دوی ټول نظام د منځه وړي. اته هوایي قوا، ځمکنۍ قوا، د وزارت دفاع، دا ټول ړنګوي. دغه ړنګول ده چې موږ د دښمن په وړاندې هغسې چې باید په زغرده ودرېږو هغسې درېدای نه شو. علت اساسي دا دی په اوسني حالاتو کې. بیا هم زه وایم تر هغه پورې چې افغانان ټول یو موټی، یو ملي وحدت، او دا نور ونه وایي چې ته پرون څوک وې او نن څوک یې، دا وایي چې وروره د دغې خاورې بچی ته مې یې زه یم. که زه د نظام په برخه کې، په هره برخه کې تخصص لرم، زه باید د خپل د وطن په دفاع ته ودانګم او هغه ته باید حق ورکړل شي، هغه ته باید دنده ورکړل شي، هغه ته باید مسؤلیت ورکړل شي، تر څو دغه جګړه چې د پاکستان له لوري شروع شوې ده دا مدبرانه د نظامی اصولو او تعلیماتو سره مدیریت شي. زه درته ویلی شم خپله د ننني ځواکمنان چې دي دوی په چریکي جنګ کې، دوی په پیاده جګړه کې ډېر بریالي دي، ښه مورال لري، ښه ایمان لري او دا توان لري چې د دښمن ملا په ځمکنۍ جګړه کې ماتوي. اما هوایي ځواک موږ باید په هر قیمت چې وي باید جوړ کړی وای او جوړ باید په دې 4-5 کالو کې دوی باید بیرته دوباره رغونه کړې وای، جوړه کړې وای او د دنیا نه باید موږ دغه خپل د وطن د دفاع لپاره هم دفاع رادار او هم قوای هوایي او هم دفاع هوایي موږ باید لرلی وای. دا په موږ باندې فرض دی چې موږ د داسې دښمنانو سره لاس او ګریوان وو چې هغه هېڅکله زموږ په وطن کې امن نه پرېږدي. زموږ د ولس وژنې ته دوی په قابون ولاړ دي، دوی زموږ د سیاسرو د وړو بچیانو دښمنان دي. دا زه پنجاب نه ملامتوم، پنجاب په دې نه ملامتوم چې پنجاب خو تاریخي دښمن مې دی، پنجاب خو زما د تباهۍ دپاره جوړه سوې ده، پنجاب استخبارات او جنرالان خو زموږ د وژنې دپاره دوی قاتلان ګرځېدلي دي. دوی د نړۍ تربیه چې اخیستې ده د هغه ځواکونو چې تربیه شوي دي چې فقط افغانان ووژنه. هلته لیکلی نه ده چې هلته ته سیاسره مه مړ کوه، هلته ته اطفال مه وژنه، هلته ته سپین ږیری مه وژنه، هلته ته عام ولس مه وژنه، هلته ته نظامیان ووژنه. هسې ورته لیکل سوی نه دی. فقط د افغانستان په جغرافیه کې چې هر څوک ژوند کوي هغه وژني، مګر زما د تباهۍ، زموږ د معادلات د چورولو، زموږ د نظامونو د ړنګولو لپاره پاکستان را ایجاد شوی او پاکستان ستراتیژي همدغه اهداف دی. نو دا زموږ دنده ده، زموږ د دولتمدارانو دنده ده، زموږ د سیاسیونو دنده ده، زموږ د روشنفکر قشر دنده ده، زموږ د وطن د اصیلو بچیانو دنده ده چې موږ باید د دښمن په وړاندې په زغرده ودرېږو او د خپل نظام د ړنګولو لپاره قدمونه پورته نه کړو، د نظام د جوړولو لپاره او د دنیا سره د سیالۍ لپاره، د دنیا سره د راکړې ورکړې لپاره دا ته باید ودانګو. که اوس دا زموږ په نړیوال بیس کې زموږ اقلا چوکۍ د افغانانو په اختیار وي او افغان هلته ناست وي، هغه د افغانستان ولس دا چغه باید نړیوالو ته رسوو. نو بناً موږ سره هم نړیوال ظلم کوي، هم زموږ سره ابوالقدرتان ظلم کوي. راځئ لږ په سیاسي مسؤلیت هم خپل وغږیږو. فرض کړئ له بده مرغه یا د تاریخ جبر یا زموږ بېباکي یا ناغېړي یا حتی ورته ویلی شو چې زموږ خیانت د دې لامل شوی چې نن موږ تش لاس اوسو. ولې یو څه چې لرو هغه دا دی چې حداقل هغه سیاسي ارادې هم اوس هم د اصلاح وړ کېدلی شي. اوس هم خو کولی شو چې یو واحد ملي او سیاسي صف رامنځته کړو. اوس هم خو کېدی شي چې حداقل کمزوري که په نظامي بود کې یو هغه کمزورتیا جبران کړو په یو سیاسي بود کې. حداقل یو ملت په حیث باندې په واحد غږ سره په واحد سیاسي صف سره د دغسې مسایلو پر وړاندې ودرېږو، قدم واخلو، د بې اتفاقۍ هغه علایم دښمن ته ور پلاس ورنه کړو چې هغې څخه استفاده وکړي. دغه مسؤلیت موږ څومره ادا کړی یا څنګه ادا کړو؟ ګورئ، اصلا زه خو وایم چې د سردار محمد داود خان د جمهوریت تر دغه ننه پورې کوم مسؤلین او کوم رهبران چې په افغانستان په ولس باندې دوی په د هرې لارې چې راغلي، یا د کودتا له لارې، یا د زور له لارې، یا د جګړې له لارې، یا د ټوپک له لارې، خو هغه څه چې باید مسؤلیتا موږ د خپل وطن په وړاندې، د خپل ولس په وړاندې، د خپل بقا دپاره، د خپل د ترقۍ دپاره هغه پروګرامونه باید لرلي وای او عملي کړي وای، هغه مو نه ده کړې. موږ هر یو چې راغلي است خپل تره زوی مو قدرت ته رسولی، خپل ورور مو وزیر مقرر کړی دی، د وطن ملي ګټو ته نشمن شوي نه وو، د نورو پردو هېوادونو ملي ګټو ته هغو ته د هغو دپاره کار کړی دی. او زموږ دغه سیاسیون، تېر شوي سیاسیون چې دا پروګرامونو ته یې ګوري، د دوی دغه شعارو ته ګوري، د دوی اساسنامه او برنامو ته ګوري، ټول د پردو د اهدافو دپاره موږ کار کړی. اوس د اوسني حالاتو که زه داسې ووایم
تاسو خدای د شي فکر وکي راځي او قضاوت وکړو یوې لوري نه ولس مې په ولګي کې دی بل لوري نه ولس مې په ناامنۍ کې ور داخلوي بل لوري نه ولس مې کار او ژوند نه لري د تباهۍ سره لاس او ګریوان دی بل لوري نه زما د ولس لپاره د بچو لپاره مکتب دروازې بندې دي بل لوري نه چې چغې وهم چې ودې خدای لپاره 50 کاله په جګړو کې را نښتي وو ولې دا جګړې نه نوځو ولې دا جګړه په موږ باندې تپل شوې ده زموږ په منځ کې یو راپورته شي چې زه مقاومت کوم بل وایي زه خراسان غواړم بل وایي زه ازغرستان جوړوم بل وایي ما افغان نیستم ودې خدای لپاره زه خپل دا کورنۍ مشکلات باید اول کم او که دا خارجي دښمن سره وجنګېږم هم په جګړه کې د دښمن سره د ظالم دښمن سره مخامخ یم هم په کور دننه کې د خپل ورونو سره د خپل خویندو سره د خپل د ولس هغه د خپل د ولس سره په جنجال اخته یم نو اول باید خپل کورني جنجال باید موږ حل کړی وای اول باید موږ د خپل ورونو او د خپل خویندو او د خپل ولس ترمنځ سوله کړې وای د سولې له ادرس نه د امن له ادرس موږ یو ملي وحدت مو رامنځته کړی وای د دغسې حالاتو کې یوه لویه جرګه مو دایره کړې وای چې د ولسونو نظریات مو راخیستی وای جګړه مو باید مشروع کړې وای نظام مو باید مشروع کړی وای ولس پرېکړه مو باید د مشروعیت لپاره اخیستی وای دغه کارونه دي چې ستانکزی صاحب مانګ افغانان چې قدرت ته ورسېدو زه خو وایم چې خو دغه دا د ریاست جمهوري دغه قصر چې د امان الله خان له دورې نه را په ده خوا یا ووایم چې د ظاهر شاه د خدای وبخي دغه تعمیر که د ړنګو د منځه ویسو چې هر یو دلته ور داخل سو نور دنیا ورته ګل و ګلزار دی نور نه د ولس غږ اوري نه د خپل ولس مشکلاتو ته دانګي جګړه ور باندې راځي او موږ ورته دا خبرې وړاندې که زه راته داسې ووایم چې موږ شپږ میاشتې مخکې دغه خبرې همدغه خبرې ته وکړله چې مه کوئ چې بله جګړه در باندې روانه ده بله بهانه مه جوړوئ د اسامه بن لادن بهانه مه جوړوئ بیا جګړه در باندې تپي بیا غربیان راځي دغه اوس غاړه مو بده ده د بګرام د نیولو دپاره څونه پروګرامونه دوی مطرح کوي دغه پاکستان چې نن زما او ستا بچی وژني زما او ستا مور وژني زما او ستا خور وژني زما او ستا وطن بمباري کوي دا د هماغه ادرس نه پیسې ورکول کېږي او د دغه دپاره چې پرون ورځ د ایران سفیر وایي چې د افغانانو نه زه مننه کوم چې اقله موږ سره غمشریکي وکړله مګر د همدغې خبرې په واسطه نن شپه وروره تېره شپه وروره زما په 13,000 انسانان یې ووژل او په وینو یې ولمبول د پاکستان ته هماغه غربي نړۍ هدایت ورکړه چې هله تیاري ورپسې جګې کړه چې دا خلک لکه چې د ایران په لمنه کې ولوېدل نو بنان عزیزانو زه بیا هم وایم تر هغه پورې چې موږ د خپل کورنۍ دنده ترسره نه کړو موږ د خپلو لوسونو یو بوټی نه کړو موږ یو ملي وحدت ته لاره خپله نه کړو نور دا خبرې ونه کړو چې دا څوک دی دا څوک و هر هغه بچی د وطن چې د وطن دپاره د وطن په دفاع کې درېدی سي د وطن د ترقۍ او د پرمختګ دپاره خدمت کوی سي د وطن جوړولو دپاره د وطن د سیالولو لپاره ګام پورته کوی سي که هغه په هر د نړۍ په هر ګوټ کې دی هغه نه باید دعوت سي هغه باید راوغوښتل سي هغه باید هغه ته حق او حقوق او په خپل نظام کې حق ورکړل سي تر څو په نظام کې ځان وګوري ډېره مننه ډېره مننه راسخ صاحب کور ودان البته د بحث موضوع مو بیا هم همدغه د پاکستان د پوځي رژیم هوایي بریدونه دي دا چې غبرګونې پر وړاندې باید څه واوسي دا چې پاکستان دغسې بریدونه په دوام سره بالاخره څه غواړي او دا په بار سره یوازې ملکي وګړي هدف ګرځول او بیا په خورا سپین سرګۍ سره په دې توجیه کول چې ګواکې دوی خپل مخالفین هلته نښه کړي هیڅ ثبوت او سند تر دې دمه پورې داسې نه دی وړاندې شوی متقابلا زموږ له لوري څخه د رسنیو لوري څخه په سلګونو داسې ثبوتونه شته د هر کس ټول مشخصات عکسونه انځورونه او ادرس شته چې متاسفانه د پاکستان د پوځي رژیم په هوایي بریدونو کې په بې ګناه ډول باندې شهیدان او ټپیان شوي دي تر بیا مو پاک العمل